د بوډا او سیند ناول نهمه برخه. بوډا وویل، خدای خبر چې وروستي نهنګ به لکه به څومره غوښه وړي وي، خو کښتۍ مې سپکه شوې ده. بوډا نه غوښتل چې د کب د شکېدلې ګیډې اندېښنه وکړي. پوهېده چې نهنګ له هر ټکان سره ترې غوښه بیلوله، او د کب وینې په سیند کې نورو نهنګانو ته یو سمندري شاهي سړک جوړ کړی و. بوډا وویل، دا کب د یو انسان د ټول ژمي خواړه و. اندېښنه مه کوه، لاسونه دې کلک کړه چې پاتې کب پرې وساتې. هغه بوی چې په سیند کې د کب وینو جوړ کړی، زما د لاسونو د وینو بوی ورته هیڅ دی. اوس خو مې له لاسونو نه تازه وینه نه ځي، زخمونه هم پکې نشته. وینه یې نه پرېږدي چې چپ لاس مې بېدمه شي. فکر یې وکړ، نور نو د څه شي غم وکړم؟ د هیڅ شي، باید د هیڅ شي غم ونه کړم او د راتلونکو نهنګانو غم وخورم. های های، کاشکې دا ښکار په رښتیا یو خوب لیده وای. خو څوک څه پوهیږي، کېدای شي سلامت مې ساحل ته رسولی وای. بل نهنګ یوازې راغی، پلن وربوزي و که د خنزیر خوله دومره ستر وای چې د انسان سر یې پکې ځایولای شوای. دا نو رښتیا هم داسې کب و لکه خنزیر. بوډا پرېښود چې په کب حمله وکړي. بیا یې همغه چاقو چې د راشپیل پر سر پسې تړلی و د نهنګ پر سر ورخخ کړ، خو نهنګ ټوپ کړ، په شا واوښت چې د چاقو تیغ پکې مات شو او له ځان سره یې یووړ. بوډا بیرته په خپل ځای کې ناست چې کښتۍ بوزي. په اوبو کې یې د نهنګ لویوالي ته هم ونه کتل. اول لوی و، بیا وړوکی شو او پسې وړوکی شو. دا ننداره د بوډا ډیره خوښه وه، خو اوس یې حتی ورته کتل هم نه. وی ویل، اوس مې یوازې چنګک پاتې دی، خو هیڅ هم پرې نشم کوای. دوه راشپیلونه، اداره چې خاده او دالنډ کوتک هم لرم. له ځانه سره یې وویل، نهنګانو ماتې راکړه، دومره بوډا شوی یم چې نهنګان په کوتک نشم وهی. خو څو چې راشپیلونه لنډ، کوتک او د سکان خادره سره وي، سر ورته نه ټیټوم. بیا یې لاسونه په اوبو کې ونیول چې نرم شي. لمر لوېدو ته ډیر وخت و او بوډا د وچې لیدو ته لیواله و. ویې ویل، بوډا ستړی یې، باور دې وشه له زړه نه ستړی یې. تر لمر پرېوتو پورې نهنګانو بیا په کب حمله ونه کړه. بوډا د نهنګانو تور بخونې پرې ولیدې چې په اوبو کې په همغه لارې راخوشې دي چې کب جوړه کړې ده. دا نهنګان د کب په بوی پسې تلل، یو په بل پسې په لامبو روان و. بوډا د کښتۍ اداره چې احرام څنډې ته کېښود، د بادوان مزه یې ټینګ کړ او په لنډکي ډانګ پسې د کښتۍ شاته ولاړ. دا ډانګه یې له یو مات راشپیل نه جوړ کړی و چې 80 سانتي متر اوږد و. د ډانګي لاستی داسې و چې یوازې په یوه لاس ترې ښه استفاده کېدله. په ښی لاس کې یې کلک نیولی و او نهنګانو ته یې کتل چې څومره به رانږدې کېدل، په ډانګي به یې وهل. دواړه نهنګان د ګالانو له زحته و. بوډا وویل، ښه به یې پرېږدم چې د کب په غوښې ورونخلي، بیا به یې په پوزه او یا سم په دې سر ووهم. دواړه نهنګان سره نږدې و، خو بوډا همغه نهنګ چې ده ته نږدې و او د کب غوښې ته یې سپینې داړې راایستلې وې، ډانګه یې ورته پورته کړ او ښه کلک یې په دې پلنه کوپړۍ وواهه. ډانګ د نهنګ په پلاستیک ډوله سر دومره په زور ولګېد چې د بوډا لاسوم درد وکړ. بوډا په دې پوزه یو بل ډب هم ترې پورته کړ. دویم نهنګ به کله کب ته نږدې او کله به ترې لرې شو. دا وار یې خوله وازه کړې وه او کب ته ښه ورنږدې شو. نهنګ په کب حمله وکړه او خوله یې د کب په غوښه کې خخه کړه. بوډا د کب د غوښې هغه کترې ولیدې چې د نهنګ له خولې باد شوې. بوډا ډانګ وروړ او په سر یې وروار کړ. نهنګ بوډا ته وکتل او له کبه یې د غوښې کتره بېله کړه. نهنګ غوښتل چې شاته ولاړ شي او غوښه تېره کړي چې بوډا یو بل ډب هم په دې سر ورکړ. دا وار د نهنګ په پلاستیک ډوله سر ولګېد.
بودا وویل راځه هارمونیا بیا را نږدې شه. نهنګ په کپ ور غوټه کړه او چې څنګه یې د کپ په غوښه کې داړې خښې کړې بوډا په دې سر په ډانګ وواهه. څومره یې چې کولی شو ډانګ یې پورته کړی و. دا وار یې دومره کلک وواهه چې د نهنګ د سر د هډوکو کلکوالی په لاس کې حس کړ، او بل وار یې په داسې حال کې وواهه چې نهنګ له کبه غوښه شو کوله. اوبو ته وښوید او په کوپړه یې بیا په همغه ځای وواهه. بوډا سیند ته کتل چې بیا به راشي، خو یو نهنګ هم بیا رانغی. په همدې وخت کې بوډا نهنګان ولیدل چې د اوبو پر مخ په ډله روان دي. بوډا وویل نور په ځان باور نه لرم چې دا به هم ووژنم. یو وخت مې له ځانه دا تمه وه چې وژلی شم، خو ځواني ولاړه. دواړه لاسونه مې بد ټپي کړي دي، دواړه نیمګړي دي. کډانګ مې په دواړو لاسونو نیولی شوی، نو یو خو مې خامخا واژه. بوډا نه غوښتل چې کپ ته وګوري، ځکه پوهېده چې نیم یې له منځه تللی و. بوډا په داسې حال کې له نهنګانو سر په جګړه بوخت و چې لمر پریوتی و. بوډا وویل ډېر زر به تیاره خپره شي، خو د هوا نه رڼا به ولیدلی شم. فکر یې وکړ، ګمان نه کوم چې ساحل ته به ډېره لاره پاتې وي. خدای دې وکړي چې څوک مې ډېر په اندېښنه کې نه وي، خو هلاکی به خامخا زما اندېښنه کوي. باور لرم چې هغه به په ما باور لري. اکثره کب نیونکي زاړه به مې اندېښنه کوي، ډېری خلک به مې اندېښمن کړي وي، ځکه چې زه په یو ډېر ښه ښار کې اوسم. نور یې نو له کب سره خبرې نه شوای کوای، ځکه چې غوښه یې ټوله چور شوې وه. په همدې وخت کې ذهن ته ورغلل، آی نیمه کبه څومره غټ وي، خواشینه یم چې له ساحله دومره لرې شوی یم. هم مې ستا کور وران کړ او هم مې خپل. خو د نهنګانو څو جوړې مې ووژلې او څو مې نیمګړې زخمي او ټپي کړې. تا تر اوسه څو نهنګان وژلي دي بوډا ګیا؟ ته چې دومره لوړ نیزه لري، دا خو یوازې د ډول او ښایست لپاره نه ده. بوډا غوښتل چې د کپ په اړه فکر وکړي، که چیرته ژوندی وای او آزاد وای او په اوبو کې لامبو وهلی، نو په نهنګانو به یې څه بلا کړې وه. بوډا وویل کاشکې مې د کپ نیزه ترې پرې کړې وه او د نهنګانو جګړې ته به تللی وای، خو هغه وخت نه راسره تبر و او نه چاقو. او کله کبه مې نیزه پرې کړې وای او پر شپیلونو پسې مې تړلې وای، نو څه عجیبه وسله به وه. هغه وخت به ما او کب له نهنګانو سره غبرګه جګړه کوله. که نهنګان د شپې راوګرځي څه به کوي، څه کولای شي؟ بوډا وویل ورسره جنګېږم او تر مرګه ورسره جنګېږم. خو د شپې په توره تیاره کې چې هیڅ رڼا نه لیدل کېده، یوازې بادبان لپېده او کښته یې بووله. بوډا وویل لکه چې مړی یې. بوډا لاسونه یې سره ومخل او ورغوی یو په بل ولګېد. پوه شو چې ژوندی دی، لاسونه یې نه و مړه. بوډا په خلاصولو او موټي کولو را ژوندي کړل. کښتۍ ته یې ډډه ووهله او پوه شو چې نه دی مړ. ژمنه مې کړې وه چې که دا کب مې ښکار کړ نو هغه ټولې دعاګانې به وایم، خو ډېر ستړی یم، له لاسه مې نه کېږي. ساړه دي، بوجۍ به په ولیو واچوم. د کښتۍ په وروستۍ برخه کې اوږد غځېدلی و او کښتۍ مسیر ته سیخوله. د ښار د رڼاګانو د لیدو په تمه و. ویې ویل نیم کب راته پاتې، کېدای شي بخت مې مل وي او هم دا نیم کب ساحل ته ورسوم. بخت مې رانه دومره ګرځېدلی هم نه دی. نه نه، کله چې له ساحله دومره لرې لاړې خو په خپل بخت پسې ولاړې که نه؟ بوډا په لوړ غږ وویل ساده کېږم، بیداره اوسه او کښتۍ دې بیایا، کېدای شي اوس دې هم بخت در سره مل وي. بوډا وویل یاره که داسې ځای وای چې بخت پکې خرڅېږي نو لږ ځان ته اخلم. له ځانه یې وپوښتل نو بخت به په څه شي واخلم؟ په ورکې شوې نیزې او که په دې ماتو چاقو یا په دې دوو بې وسې لاسونو بخت اخیستلی شم؟ ویې ویل اخیستلی یې شي. څلور اتیا ورځې په سیند کې وي او هڅه دې وکړه چې هغه واخلې. خرڅوونکو یې هم تقریبا در باندې خرڅ کړ. فکر یې وکړ
په دې چټیاتو باید فکر ونه کړم. بخت داسې یو شی ده چې انسان ته په بیلابیلو شکلونو ورمخته کیږي او څوک دی چې هغه وپیژني. زړه مې غواړي چې هر څنګه وي خو لږ ترلاسه کړم او هر څومره پیسې چې رانه غواړي ور یې کړم. کاشکې مې د څراغونو رڼاګانې لیدلی شوای. ډیر ورته لیواله یم خو اوس مې همدا هیله ده. کوښښ یې کاوه چې سم کینی او کښتۍ بوزي او د ځان له درده پوهېده چې لامړ نه دی. د شپې تقریبا 10 بجې وې چې بوډا د ښار د رڼاګانو انعکاس ولید. لومړی د آسمان لمن کې یوه تته رڼا تر سترګو شوه، لکه د سپوږمۍ رڼا چې د سپوږمۍ تر ختو مخکې خوره شي. بیا یې په ټول آرام سمندر رڼا ولیده چې د څپو بادونه یې په تیزۍ سره زیاتېدل. بوډا په رڼاګانو پسې روان و. فکر یې کاوه چې ډېر زر به د اوبو د تودو څنډو جریان ته ورسیږي. فکر یې وکړ هر څه چې و خو تیر شو. کیدای شي چې نهنګان بیا حمله وکړي، خو په توره تیاره کې چې وسله هم در سره نه وي څه کولای شي؟ د بوډا ځان شخ شوی و او خوږېده. د شپې په یخنۍ کې د بدن ټولو هغو ځایونو درد کاوه چې لګېدلي وو. بوډا وویل کاشکې خو بیا د نهنګانو په جګړه وانه وړم، په دې هیله چې بیا له نهنګانو سره جګړې ته مجبور نه شم. خو نیمه شپه کې بیا د نهنګانو په جګړه واوښتو. دا وار پوهېده چې جګړه بې ګټې ده. ډلې ډلې نهنګان ناتل او ده یوازې هغه اوږده لیکه په اوبو کې لیدله چې د دوی د شاپرو جوړولو په لنډې کوته کې پر سر سر وهل او د نهنګانو د داړو هغه خرپایې اورېده چې له کبه به یې غوښه پرې کوله او کښتۍ به یې غړچوله. بوډا نهنګان نه لیدل. په ډېرې مایوسۍ سره یوازې په هغه طرف وار کاوه چې په غوږ به یې څه واورېدل. د زړه په دید یې وارونه کول چې ناڅاپه یې کوتک مات شو او له لاسه یې پرېوت. د کښتۍ د بادوان اداره چې خاده یې راوویسته او په هغې یې وهل شروع کړل. په دواړو لاسونو یې نیولې وه چې مخته او شاته یې وارونه کول، خو نهنګان د کښتۍ تر لیندۍ راختلي وو. یو په بل پسې ډله ډله کب ته ورنږدې کېدل، لکه به یې بوټۍ بوټۍ غوښه شکوله. یو نهنګ آخر د کب سر ته ورغی او بوډا پوه شو چې نور نو په کب کې څه نه دي پاتې او لکه چې سر هم ترې پرې کوي. نهنګانو د کب په سر کې داړې خخې کړې وې، خو هغه کلک وو او نه یې شو پرې کوی. بوډا ډانګ پورته کړ او هم غزا یې وواهه. یو وار یې وکړ، بل بل او څو واره یې پرله پسې وکړل. بوډا د خادي د ماتېدو غږ واورېد او د خادي په هغه تیزې سیمي نوکې په نهنګانو شروع وکړه. بوډا پوهېدو چې د ماتې خادي تیزه سیمي نوکه د نهنګانو په غوښو کې ورننوځي. نهنګ په غورځېدو او لغړېدو شاته شو. دا نو د نهنګانو د ډلې هغه وروستی و چې په کپ کې یې حمله کړې وه. په کپ کې نور څه پاتې هم نه وو چې وی خوري. بوډا په سختۍ سا ایستله او د خولې خوند یې خراب شوی و، لکه د مسو غوندې تروشې اوبه یې چې خولې ته ورغلې وي. بوډا یې وویراوه، خو لږه شېبه وروسته یې د خولې خوند بیرته ښه شو. بوډا سیند ته لاړې ورته کړې او ویې ویل هرمونو واخلی دا وخورئ، خو په خوب کې وویني چې انسان مو وژلی. بوډا وپوهېد چې ماتې یې خوړلې او هغه هم بې علاج ماتې. د کښتۍ وروستۍ برخې ته ولاړ. د خادې ماتې ټوټې سره یو ځای کړې او په کښتۍ پسې یې وتړلې چې کښتۍ ته پرې لاره وښي. بوجۍ یې په اوږو واچوله او کښتۍ یې په خپل مسیر برابره کړه. کښتۍ ښه نرمه او سپکه روانه وه او له بوډا سره نور د هېڅ شي غم نه و. هر څه ترې پاتې شو او کښتۍ په راشپیلونو مخکې بیوله چې کور ته ورسیږي. د شپې نهنګانو د کپ په سکلیټ حمله وکړه. داسې و لکه د میز له سره چې د وچې ډوډۍ میدګۍ ټولوي. بوډا ورته هېڅ پام ونه کړ، یعنی بې له کښتۍ بیولو یې بل هېڅ شی په خیال کې نه و. یوازې همدومره پوهېده چې
کیختې خنرمه او پسته روانه ده او اوس یې په یوه څنګ پسې کب نه ده تړلی چې یوه خوا یې درنه شي. بوډا وویل کیختۍ مې ښه ده، جوړه ده، یوازې خاده یې ماته ده، نور تاوان نه دی ورسېدلی. د خادې بدلول دومره سخت کار نه دی. بوډا پوه شو چې د تودو اوبو د جریان په منځ کې دی او د ساحل میشتو څراغونه یې لیدل. پوهېده چې کوم ځای ته رسېدلی او کور ته یې ډېره لاره نه ده پاتې. بوډا وویل چې دا باد ولې د کب نیونکو ملګری دی. بیا یې زیاته کړه، په سمندر کې هم زموږ ملګري شته، دښمنان مو هم شته او بړستن مې تر ټولو ښه ملګری ده. فکر یې وکړ اوس یوازې بړستنې ته ورتګ ستر کار دی، خو کله چې سړی ماتې خوړلی وي بیا ورته آسان او وړوکی کار دی. ما تر اوسه په آسانۍ ماتې نه وه منلې. فکر یې وکړ چې کوم یو شی ماتې ورکړه. په لوړ غږ یې وویل هېڅ شی ماته نه ده راکړي، یوازې له ساحله لرې شوی وم. بوډا چې کله د ساحل بندر ته رسېده نو د ټراس کافي څراغونه مړه وو. بوډا پوه شو چې ټول بیده دي. باد هره شېبه تېزېده او تند لګېد. بندر آرام و او بوډا خپله کښتۍ یوه کمره ته نږدې ودروله. څوک نه وو چې مرسته ورسره وکړي. څومره چې وس کېده کښتۍ یې هماغومره له سینده پورته کړه. بیا وچې ته راغی او کښتۍ یې په کمره پسې وتړله. خاده یې راکوزه کړه او بادبانونه یې سرتاو او غوټه کړل. بیا یې خاده په اوږه کړه او له ساحله وخود. دلته نو ډېر زیات ستړی شوی و. یوه شېبه ودرېد او شاته یې وکتل. په سیند باندې د سړک د څراغونو په خوره رڼا یې د غټ کب لکۍ ولیده چې د کښتۍ په شا کې پورته ولاړه ده. د کب د ملا د تیر سپینه لیکه، تور او نیزه لرونکی سر او په منځ کې یې ټول بې غوښه اسکلیټ ولید. روان شو او په وچه مځکه وغورځېد. بادوان یې په اوږه او څو شېبې په مځکه اوږد پروت و. کوښښ یې وکړ چې پورته شي خو نه شو پورته کېدی. له بادوان سره په همغه ځای کې راکېناست او سړک ته یې کتل. د سړک په هغې بلې خوا پیشو تېره شوه. بوډا ورته وکتل او بیرته سړک ته ځیر شو. آخرې بادوان په مځکه کېښود او خپله پورته شو. بادوان یې په اوږه کړ او له ساحله روان شو. په پنځو دمو کې خپلې کوتڼۍ ته ورسېد. په کوټنۍ کې یې بادوا دیواله ته تکیه کړې وه. په تیاره کې د اوبو بوتل وموند او یو غړپ یې وڅکلې. تر دې وروسته یې په کټ کې سملاست. بړستن یې اول په پښو بیا یې په اوږو راکش کړه، په داسې حال کې چې لاسونه یې سره پرانستي وو او د لاسونو ورغوي پورته نیولي وو. په ورځپاڼه سملاست او ویده شو. سهار چې هلکۍ د دروازې له چاوده ورکتل بوډا ویده وو. دومره تیز باد لګېده چې بادي کښتۍ سیند ته نه شوای تلای. هلکۍ هم تر ډېره ویده پاتې وو او د پخوا په شان هره ورځ د بوډا کوټنۍ ته راتلو چې نن هم راغی. هلکۍ ولید چې بوډا سا اخلي. بیا یې د بوډا لاسونه ولیدل او په ژړا شو. غلی له کوټنۍ ووت چې لږ قهوه ورته راوړي. په لاره یې هم ژړا غلی نه شوه. ډېر کب نیونکي د بوډا تر کښتۍ راچاپېر وو او هغه څه ته یې کتل چې د کښتۍ په څنګ پورې یې تړلي وو. یوه یې پیڅې پورته کړې وې او اوبو ته یې ورغلی وو او په یو مزې د کب اوږدوالی اندازه کاوه. هلکۍ ورکوز نه شو ځکه چې تر دوی وړاندې یو وار هلته ورکېوتی وو او یو کب نیونکی د هلکۍ پر ځای کښتۍ ساتله. یو کب نیونکي په لوړ غږ وپوښتل بوډا څنګه دی؟ هلکۍ ورته وویل ویده دی. هلکۍ د دې پروا نه کوله چې خلک یې ژړا ته ګوري، څوک یې نه پرېښودل چې راویښ یې کړي. کب نیونکی چې د کب تنه اندازه کوله وی ویل د پوزې له سره تر لکۍ پورې 5.5 متره دی. هلکۍ وویل منم یې. هلکۍ د ټراس کافي ته ولاړ او یو پیاله قهوه یې واخیسته. ګوري چې ګرمه وي،
شیدی او بوره هم پکې زیاته واچوله. نور څه غواړې؟ نه، کله چې قهوه وڅکې پوښتنه ترې کوم چې د خوړو لپاره څه غواړې؟ د ټراس کافي والا وویل، داسې کب مې هېڅکله نه و لیدلی. هغه تېره ورځ دي چې دوه کبان ښکار کړي وو هغه هم ډېر بد نه و. حالکی وویل، هغه دوه کبان دي په تندر ولګېږي. بیا په ژړا شو. د کافي والا وویل، غواړې چې څه شی وڅکې؟ حالکی وویل، نه، دې کب نیونکو ته ووایه چې د سانتیاګو مزاحمت ونه کړي، زه بیرته راځم. کافي والا وویل، بوډا ته ووایه چې ډېر در باندې خفه یم. حالکی وویل، مننه. حالکی د قهوې ګرمه پیاله د بوډا کوټنۍ ته یوړه او تر څنګ یې کېناست. تر څو چې راویښ شي یو وار یې ولید چې بوډا غواړي راویښ شي، خو بیرته په درانه خوب ویده شو. او هلکی د سړک هغې بلې غاړې ته ولاړ چې د کافي تودولو لپاره له چانه په پور لرګي راوړي. آخر بوډا راویښ شو. هلکی وویل، ونه خورې او دا قهوه وڅکه. لږ قهوه یې په ګیلاس کې واچوله. بوډا قهوه راواخیست او پر سر یې واړوله. بوډا وویل، مانولینا، نهنګانو ماتې راکړه، خصمه ماتې راکړه. هغه خو ماتې نه ده درکړې. کب دې ماتې نه ده درکړې؟ نه نه نه، ته رښتیا وایې، خو هغه تر ښکارو وروسته و. پدرکو مې کېنوله چې ماکو وساتي. د کب له سره سره څه وکړو؟ پرېږده چې پدرکو یې سر پرې کړي. یویسي او د کب نیونې په تلکونو کې یې ترې ګټه واخلي. په نیزه یې څه وکړو؟ که خوښه دې وي ته یې واخله. هلکی وویل، اخلم یې، اوس باید د راتلونکو کارونو لپاره پلان جوړ کړو. بوډا وویل، په ما پسې څوک وګرځېدل؟ هلکی وویل، ولې نه، له ساحلي ساتونکو الوتکو یې مرسته وغوښته. بوډا وویل، سمندر ډېر ستر او کښتۍ وړه ده، له پاسه یې لیدل سخت دي. بوډا له ځانه سره سوچ وکړ چې څومره ښه ده چې له چا سره څوک وي، او د دې پر ځای چې له ځان او سیند سره غږېږي له هغه سره خبرې وکړي، څومره خوند کوي. بوډا وویل، هر وخت مې یادېدې. څه شی دې ښکار کړي دي؟ اوله ورځ یو کب، دویمه او درېیمه ورځ درې کبان. ډېر ښه. هلکی وویل، تر دې وروسته دواړه یو ځای کب نیونې ته ځو. بوډا ځواب ورکړ، نه، زه نور بې بخته شوی یم او بخت رانه تللی دی. هلکی وویل، نیکمرغي دې په تندر ولګېږي، زه یې له ځانه سره راوړم، کورنۍ به دې څه وایي. زه یې خبرو ته اهمیت نه ورکوم، پرون مې دوه کبان ونیول او تر دې وروسته به یو ځای کبان نیسو، ځکه چې زه باید له تا ډېر نور څه هم زده کړم. باید د کب وژنې یوه ښه نیزه واخلو او هر وخت یې په کښتۍ کې وساتو. تیغ به یې د موټر له زاړه فنره جوړ کړو. باید تیغ یې ښه تیره وي او ښې اوبه یې ورکړې وي چې مات نه شي. زما چاقو خو مات شو، بل چاقو اخلم او فنر هم ورکوم چې تیږې ورکړي چې باد به څو ورځې دوام وکړي. کېدای شي درې یا تر دریو زیاتې ورځې. هلکی وویل، زه به ټول شیان چمتو کړم، ته دې د خپلو لاسونو غم وخوره. پوهېږم چې د لاسونو غم مې څنګه وخورم. د شپې په لارو کې له خولې څه شی توکړل او فکر مې وکړ چې په سینه کې مې کوم شی مات شوی دی. هلکی وویل، بابا هغه به هم خرشی اوږد وغځېکه چې کمیس دې هم راوړم او د خوراک لپاره هم څه درته راوړم. پوهېږم چې د لاسونو غم مې څنګه وخورم. د شپې مې په لاړو کې له خولې څخه څه شی توکړل او فکر مې وکړ چې په سینه کې مې کوم شی مات شوی. هلکی وویل، بابا هغه به هم خوشي اوږد وغځېږه چې کمیس دې هم راوړم او د خوراک لپاره څه درته راوړم. بوډا وویل، یوه د هغې ورځې ورځپاڼه راته راوړه چې زه تللی وم. ته باید زر ښه شي، زه باید ډېر څه درنه زده کړم. ته کولی شي چې ټول شیان نه زده کړې. څومره دردونه دې تیر کړل؟ بوډا وویل، ډېر زیات. هلکی وویل، ډوډۍ او ورځپاڼه راوړم، ته آرام ویده شه، د لاسونو لپاره به دې دوا هم راوړم. له یاده دې ونوځي؟ پدریکو ته ووایه چې د کب سر ستا دی. نه، له یاده مې نه وځي. هلکی له کوټنۍ په وتلو سره
په لاره په ژړا شو. په دغه ورځ ماسپښین یوې ډلې ګرځندویانو په ټراس کافي کې میله جوړه کړې وه، او تر دوی ورهاخوا یوې ښځې چې د اوبو پر سر خزلو راټولولو ته ناسته وه، د کپ سپین لوړ او غټ ملاتیر یې د هغه له غټې لکۍ سره ولید. د اوبو له څپو سره لاندې باندې کېدو، او د ختیځې خوا شمال هم د اوبو سپې بندر ته شړپولې. ښځه د سپو د خزلو په تمه ناسته وه چې له ځانه سره یوسي. د کب ملاتیر ته یې اشاره وکړه، او د هغه ځای له څوکیداره یې وپوښتل هغه څه شی دی. څوکیدار وویل د تیوبورون نهنګ په دې کور. په دې کلمو سره یې غوښتل چې ښځې ته د هغه قصه وکړي چې پیښه شوې وه. زه نه پوهېدم چې د نهنګ لکۍ به دومره ښکلې او ښه اوبدل شوې وي. ورسره سړي وویل زه هم نه پوهېدم. پاس په جاده کې بوډا په خپله کوټنۍ کې پړ مخې ویده شوی و. بیا یې هم مخ په مځکه ایښی و. هلکه یې سر ته ناست و، ورته کتل یې، او بوډا په خوب کې زمریان لیدل.